وجانا رمضان باليمن والإيمان تسمو بنفحته ملائك الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ويجت من دليدنكم نند رمضان المبارك دويمة نيتا دا ودويمة ورزيدا. رمضان المبارك دا پاغا مياشتو كشمار دا چه دا عبادات و دا سخاوتون مياشتا. نبي صلى الله عليه وسلم پا دي مياشت كي سخاري را كولا. حدیث كي دار اغلي دي وكان اجود ما يكون في رمضان. رسول الله سلم دا رمضان پا مياشت كي سخاوت دا دير كو. زكا چه رمضان كي نفلي عبادت الله تبارك وتعالى في فرزي عبادت باني بدلي. پام دي خاطر باني دا يونيورسل خيري فاونديشن دا ملگرو لطرفنا د لسو اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو نقدي مرسته وشوه. د الله رب العزت جلال نه سوال کوو چې د دې ملګرو په مال او حال کې د الله خیر او برکت واچي، او الله سبحانه وتعالی دا کومه مرسته چې کړې ده الله دې دا قبول کړي، او دا مرسته دې الله د هغوی دپاره د جهنم د اور نه د بچاو ذریعه الله وګرځي، او الله دې د جنت د داخلېدو سبب وګرځي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.